زموږ عقیده و حضرت ابوبکر ته پر خپل مقام باندې ده، حضرت عمر ته پر خپل مقام ده، حضرت عثمان ته پر خپل مقام ده، حضرت علي ته پر خپل مقام باندې ده. نن راسئ د حضرت علي رضی الله عنه خبره واورئ چې کله فاطمه الزهرا رضی الله عنها د محمد رسول الله تر وفات وروسته چې کله محمد رسول الله له دنیا څخه رحلت وکړو، 6 میاشتې وروسته فاطمه الزهرا رضی الله عنها وفات شو. ټول جلیل القدر صحابه کرام، حضرت عمر، عثمان، علي، حضرت ابوبکر، داسې 10 مبشره چې کوم صحابه کرام دي، ټول جلیل القدر صحابه کرام په دې جنازه کې حاضر دي. حضرت علي، حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت علي ته وایي اے حضرت علي ته و فاطمه الزهرا ته جنازه ورکړه. حضرت علي رضی الله عنه ورته فرمایي زه به څنګه مخته کېږم چې په کوم مجلس کې ته حاضر یې، ځکه ته د رسول الله خلیفه یې. ګوره دا هم د شیعګانو دپاره یو دلیل دی زموږ. حضرت علي ورته وایي چې ته د چا خلیفه یې؟ د محمد رسول الله خلیفه یې. هلته چې الله تعالی په غار سور کې دی ورسره ملګری کړی دی. په قرآن کې وایي اذ هما فی الغار، دوی دواړه په یو غار کې وو. اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. نو الله تعالی هغه د خلافت تر محمد رسول الله وروسته چې اول خلیفه به دی وي، اول خلیفه به حضرت ابوبکر وي، په هغه آیات باندې هم ثابت ده. نو حضرت علي ورته وایي چې زه به څنګه مخته کېږم وانت خلیفة رسول الله صلی الله علیه وسلم، ته خو د محمد رسول الله خلیفه یې. له هغه وروسته بیا حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه مخته سو و فاطمه الزهرا رضی الله عنها ته جنازې لمونځ ورکړ.